السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو موږ لکه مروت نه ذاکر نایک صاحب د جنۍ یو سوال کړی و په سوشل میډیا باندې ډېر وایرل ده. ډېر ملګري تنقید هم کوي. اول خو زه دا وایم د جنۍ ته چې کله وایي چې سوال هغه کوه چې کوم له تا نه پوره وي. اول خو زه د جنۍ نه تپوس کوم چې ذاکر نایک صاحب ته وایي چې ما مشره دین کمپلیټ ده او هغه زنانه پرده کوي په کورو چې نو هغه زنانو چې دومره اسلام باندې عمل کوي لکه ذاکر نایک صاحب چې څرنګه ورته وویله چې تاسو په معاشرې چې زنانه دومره دین ده چې هغه په کور چې پرده کوي. نو ټولو ناول چې زه دې جنۍ ته ووایم چې هغې معاشرې نه هم تا تعلق ده، څرنګه تا تعارف وکړو چې ما لکي مروت نه تعلق ده، نو هغه معاشرې چې کله نورو زنانو مثال خو ورکوي چې په ما معاشرې چې او تا معاشرې چې زه دا نه وایم په کار خو چې تا کوم سوال کاو چې تر سره کومې زنانه ولاړې دي چې په پردې چې دي جسم ټول پټ ته پرده په حوالې سره په کار وایي چې دلته نن تا سوال ته ورته ځرېدلی وې او کوم سوال تا په کوو هغه سوال چې تا چې پوره وی د کوم بازو تا ښکاري اسلام په پردې چې وی او تا سوال کړی وی بابا ټولو نه بهتره وه ځکه چې تا کومې معاشرې نه تعلق لرې کوم معاشرې کمپلیټ کولو اسلام د خبره کوي هغې معاشرې چې اول تا چې نه ده پوره. زه تنقید نه کوم په تا، زه صرف دا وایم چې سوال چې کوم سړی کوي کوم مطابق یې کوي چې هغه سوال سړي چې پوره وي چې ما چې دا پوره ده نو هغه سوال پس ته پکار ده. بقایا پروي په دې باندې یو چې خپل ذهن مطابق. میرا نام پلوشا ہے and I'm from Lucky Marwat and sir first of all الحمدللہ میں جہاں سے بلانگ کرتی ہوں وہاں پہ سر کمپلیٹ اسلامک ریلیجیس سوسائٹی ہے. وہاں خواتین گھر سے باہر بلا ضرورت نہیں جاتی سر. وہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ گھروں میں رہتی ہیں اینڈ مرد کوئی نماز نہیں قضا کرتے اور ہر شب جمعہ کو جو تبلیغ جماعت کے یا جتنے بھی دعویٰ ہوتے ہیں دعوت اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے لوگوں کا بیان ہوتا ہے ہر شب جمعہ کو تو سر وہاں پہ جاتے ہیں. ریسنٹلی ایک بہت بڑا تبلیغ اجتماع بھی ہو گیا سر وہاں پہ اور ہمارے علاقے میں تمام لوگ بہت ریلیجیس اور یعنی ان کا سوشل کنڈکٹ جو ہے وہ بھی ریلیجیس بیس پہ ہے. بٹ سر میرا کویسچن یہاں پہ یہ ہے کہ آپ کے وسڈم کے مد نظر یعنی اکارڈنگ ٹو یور وسڈم کیا ریزن ہو سکتی ہے کہ سر وہاں پہ ڈرگ ایڈکشن ایڈلٹری پیڈوفائلز اینڈ ڈفرینٹ جیسے سود اور اس طرح کے برائیاں جڑ پا چکی ہیں اینڈ سر وہاں پہ جو اچھا سر ایک مجھے آپ کے بیان کے بیچ میں ایک سوال میرے مائنڈ میں آیا وہ بھی ساتھ ہی پوچھ لیتی ہوں. ایک سوال پوچھیے بہن جی. اوکے سر اور شارٹ سر تو آپ ریزن کیا بتا سکتے ہیں کہ وہاں پہ سوسائٹی کیوں کولیپس ہو رہی ہے اینڈ ہمارے علماء ان کو کال آؤٹ کیوں نہیں کرتے اسپیسیفکلی پیڈوفائلز کو. ان کا سوال ہے کہ ان کے معاشرے میں جہاں سے وہ آتی ہے وہ خواتین بہت اسلامک خواتین ہیں, وہ گھر کے باہر ضرورت کے بنا باہر نہیں نکلتی. میں بھی گھر کے باہر ضرورت کے بنا نہیں نکلتا ہوں اور مرد کو بھی گھر کے باہر ضرورت کے بنا نہیں نکلنا چاہیے. ہاں کہ نہیں؟ آپ نکلتے ضرورت کے بنا باہر؟ کوئی نکلتا ہے؟ یہاں بھی نہیں نکلتے. ماشاءاللہ. آپ کا سوال ہے کہ آپ کے معاشرے میں ماشاءاللہ بہت اسلامک ہے, اجتماع ہوتا ہے, لیکن وہاں پیڈوفائل اگر میں صحیح سنا ہوں بہت کامن ہے. ایگزیکٹلی سر. اور آپ نے کہا کہ زنا بھی کامن ہے. زنا سر ابھی ہوتا جا رہا ہے, بڑھتا جا رہا ہے اینڈ اسپیسیفکلی پیڈوفائلز جو کہ بچوں کو مینیپولیٹ کر لیتے ہیں اور وہ پھر ان بچوں کو وہ جب بڑے ہوتے ہیں تو اگین یہ سائیکل چلتا جا رہا ہے. سر یہ بہت بڑا گناہ ہے جو وہاں ہوتا ہے. بہن جی آپ کے کوئی سوال میں تکرار ہے. آپ کہتے میرا معاشرہ اسلامک ہے پھر بولتے پیڈوفائل ہے. سر یہ کہہ رہی ہوں کہ وہی پیڈوفائل بہن آپ نے سوال پوچھا, اب ذرا آپ خاموش رہیں گی؟ آپ نے سوال ختم ہو گیا نا؟ میرا جواب سننا چاہتی کہ نہیں؟ آپ جی سر. آپ سننا چاہتی کہ نہیں؟ جی سر. تو آپ کا سوال ختم. سر ابھی میرا جواب سنیے. آپ نے جو سوال کیا میرے حساب سے کانٹرڈکشن ہے. آپ نے کہا میرا معاشرہ بہت اسلامک ہے اور میرے معاشرے میں پیڈوفائل ہے. دونوں میں ٹکرار ہے. کوئی بھی اسلامک ماحول میں پیڈوفائل ہو ہی نہیں سکتا. ادھر آپ کا پہلا پارٹ غلط ہے یا دوسرا پارٹ, یہ ممکن ہی نہیں ہے.
बौद्ध इस्लामी को चोरी कर रहा है, मुमकिन ही नहीं है। आपको मानना पड़ेगा आपके सवाल में खता है, पहले बार या दूसरे बार, हाँ क्या नहीं? सिंपल। मेरा माशरा बौद्ध इस्लामिक है, पीडोफाइल है। पीडोफाइल मतलब बच्चों के साथ जिना करना, हो ही नहीं सकता। कौन से इस्लामिक किताब में लिखा हुआ है? कुरान मजीद में लिखा है? कौन सा चैप्टर है, कौन सा वैसे का पीडोफाइल करना चाहिए? कौन से हदीस में लिखा है? आपका ये कहना या पहले बार गलत है, दूसरे बार, दोनों बात तो सही। इसीलिए आपके सवाल में तकरार है। आपको ये कहना चाहिए कि मेरे माशरा समझता है बौद्ध इस्लामिक है तो मानूंगा। ये बोलना इस्लामिक है, खवातीन बाहर निकलते नहीं जरूरत के बिना, और आदमी लोग निकलते बाहर जरूरत के बिना, ये तो प्रॉब्लम है। क्या जरूरत है? पीडोफिलिया। इसीलिए कभी भी किसी पे इल्जाम लगाने के पहले 10 बार सोचो। अगर ये आप अल्लाह के दरबार में सवाल करेंगे, आप तो फंस जाएंगे मेरे बहन। आपको माफी मांगना चाहिए कि आपका सवाल गलत है। सर मेरा यही सवाल है कि वहां पे यही बहन जी, आपको पहला कबूल करने पड़ेगा मेरा सवाल। अगर आप कबूल नहीं करेंगे तो मेरा जवाब खत्म। ओके सर, मेरे सवाल की नौयत गलत है। नौयत गलत नहीं, सवाल गलत है, आप गलत है। आप ये इल्जाम लगा रहे आपके माशरे पे। पहला कहते इस्लामिक है, फिर कहते पीडोफिलिया, दोनों गलत है। मलګرو تاسو دی جنې ما یو سوالونه راواخیستل. ذاکر نایک صاحب باندې په دغه سوال وکړ چې موږ اسلام لکه مروت چې کمپلیټ ده. نمبر 2 چې کوم موږ تبلیغي جماعت سره تعلق لري، استماعګانې خلک تبلیغ ته هم جي. نمبر 3 علما ولې نه ورته وایي، علما دې په باره چې دا خلکو ته ولې نه وایي چې دین او اسلام مونږ کوي او زنا هم کوي، یعنی چې کوم موږ بچه بازی ہوتا وای وغیرہ وغیرہ، سود وغیرہ، ډرگز وغیرہ. ورسره یو بل چلرام سوال دا چې په معاشره موږ معاشره چې دی یعنی ویل چې دین مکمل ده، اسلام کمپلیټ ده، نو په دې چلور باندې خبرې کوو. نمبر اوله چې کومه ده چې موږ اسلام کمپلیټ ده لکه مروت چې یعنی ذاکر نایک باندې چې دی کوم سوال وکړو چې موږ لکه مروت چې کمپلیټ لکه ټول اسلام دا کېدای نسی، اسلام چیرې هم کمپلیټ کېدای نسی. څوک چې دین سره تعلق لري شاګرد وي، زده کړه کوي، بار بار یې کوي، داسې نسی کېدای چې یو انسان مکمل دای دین سمجھدار شي او دای داسې کارونه کوي یا کېدای هم نسی. نمبر 2 تبلیغ جماعت. تبلیغ سره چې کوم ریلیټډ خلک دي او تبلیغ ته جي، جماعتو ته جي، شب جمعې ته جي، تبلیغ چې وخت لګوي، هغې چې دا نسی کېدای چې موږ په ټولو باندې الزام ولګو. هغه چې موږ دا نه وایو، تبلیغ چې یو پوخ تبلیغي سړی وي هغه داسې کوای شي ضرور، چیرې هم دې ګناه طرف ته نسی تلای، دین سره ریلیټډ سي، په دین چې تبلیغ چې دی دومره ډوب سي چې ډیر تبلیغ سره مینه لري او ګناه ډیر کم کوي. خو بیا هم داسې نسی کېدای چې موږ ټول تبلیغ ته اشاره ورکو، په هغې چې داسې واچو چې 4% 5% دی وي 10% دی، دې نصیحت خو نشي کېدای. ټول تبلیغ اجتماع یا ټول هغه خلکو خو موږ مثال نسو ورکوای. نمبر 3 علما چې د جنۍ ذاکر نایک نه دا پوښتنه وکړه چې علما ولې نه ورته وایي. دا خو ګوره علما بار بار وایي، علما هر ځای وایي، علما موږ ول ستړیا لاکسله هر ځای بیانو چې مدرسو چې جماعتو چې تبلیغ اجتماعګانو چې هر پلیټ فارم باندې علما موږ ستړیا لاکسله د خلکو ته د معاشرې چې دا کېدای نسی چې موږ علما په دې باندې پیغام دې باندې نصیحت نه کړای، لګی مسلسل کوي. دا خو سوال صحیح دی علما چې کوم معاشرې چې دی ویله ذاکر نایک صاحب ته چې لکه ذاکر نایک صاحب ورته ویله چې دلته تاسو 2 سوالو چې تضاد ده، یا خو تا معاشرې چې اسلام کمپلیټ نه ده، یا بیا تا چې کوم سوال ده چې زنا کړي اسلام کمپلیټ ده، دا کېدای نسی. نو په معاشرې چې A to Z زه دا وایم چې ما لکه مروت چې A to Z دا دین کمپلیټ دا هم نه، یو سړی به وي لمونځ به کوي،
تلاوت به کوي، ذکر اذکار به کوي، الله ول کارونه به کوي، خو غلط کار به کوي. نو هغې ته ته معاشرې چې هغه انسان ته کمپلیټ نسی ویلی چې دا د دین موږ معاشرې چې کمپلیټ ده. ها دلته سوال ته دا ما خپل ذهن مطابق چې ما په معاشرې چې کچھ چنه داسې خلک دي چې لمونځ هم کوي، دین کار هم کوي، خو ورسره ګناه هم کوي. نو هغې دپاره هغې سوال دا جوړېده دا نه چې موږ ټوله معاشره یو طرف ته دې سوال و چې ما معاشرې چې لکه معاشره چې ټول خلکو چې دین کمپلیټ ده، یعنی دین موږ مکمل ده او زنا هم کوي، ټول معاشره نه کوي. دلته تا سوال دا جوړېده چې ما په معاشرې چې ټول نه، ما په معاشرې چې چند فیصد خلک داسې دي چې ها دین کار هم کوي، لمونځ هم کوي، ورسره اذکار هم کوي، خو ورسره زنا هم کوي او ګناه کار هم کوي. نو دا صرف لکي مروت چند ده. دا د ټول پاکستان چې ټولو مسلمانانو چې سته، یو دا نه ده چې موږ وایو چې دا د موږ لکي مروت صرف په معاشرې چې ده، دا ټولې دنیا چې ده، یو په لکي مروت چې نه، یو پاکستان چې نه، په ټولې دنیا چې په ټولو مسلمانانو چې دا چلو پنځه ګوتې یو شی نسی کېدی. خامخا انسان نه غلطي کېږي، زنا کېږي، شیطان یې په تیر کي یا څه کېږي، نو هغه ته داسې نسی ویلی چې دی انسان چې دین کمپلیټ ده. نو هغه ګناه چې کوي نو دا دین کمپلیټ نشو. نو په کار ده دلته سوال یو خو معاشرې چې جنې خپل سوال دلته که زه خپل ذهن مطابق ووایم چې خپل لکي مروت لږ هغه پرده خلکو اچوله چې ما ټولې معاشرې چې دین کمپلیټ ده، نو کیدای شي دی هغه پردې له وجې خپل قوم عزت دپاره. زه صرف دومره وایم چې دا ګناه موږ ټولو چې سته دي، دا نه ده چې موږ ووایو چې صرف لکي مروت چې داسې خلک ټول معاشره موږ نسو یادوه، ټول خلک موږ نسو یادوه، موږ چند فیصد وایسو، 20%، 25%، 15% خلک داسې دي. او دین علاوه داسې خلک نسته چې موږ وایو چې ټوله معاشره موږ والا غلطه ده، او کوم چې غلطه نه ده او موږ وایو چې دا 70% معاشره موږ والا روغه ده، دین باندې دین کمپلیټ ده، یا دین کله هم نسی کمپلیټ کېده. دین انسان دا زندگی پشي تیره کی زده کړه وي، شاګردي وي، دی چې دین کمپلیټ کېدای هم نشي. دا چې کله هم کمپلیټ شي، دین چې کله کمپلیټ کېږي، هغه سړی ګناه کوی هم نسی، هغې نه ولی جوړ وي، هغه دومره مقام ته رسېدلی وي، هغه چې کله دا دین مکمل کمپلیټ کړي او دی په ټولو په خبرو قرآن مجید باندې پوه شي، نو هغه داسې کېدای نشي چې دی دغسې غلط کار وکړي او ولی وي. نو چې یو سړی دومره مقام ته ورسېږي، نو هغه سړی په هغې معاشرې چې هغ سړي چې کېدای نشي چې دی غلط کار وکړي. موږ لکي مروت چې ډېر نیک خلک هم دي، داسې نه چې موږ ټوله معاشره خرابه. سوال دلته صرف ذاکر نایک صاحب صحیح ورته وویل چې تا دواړو خبرو چې ته اگر څرنګه دې جنۍ ورته وویل چې موږ معاشره چې یعنی ټول خلک نیک دي، یعنی او هغه نیک خلک زنا کوي، نیک خلک کله هم زنا نه کوي. کله چې موږ لکي مروت چې داسې نیک استیانې شته، علما شته، داسې غلط کار نه کوي، او داسې خلک هم شته چې دین سره ریلیټډ دي، هغه غلط کار نه کوي. چند فیصد ته به موږ ووایو چې چند فیصد خلک به وي چې هغه موږ چې غلط دي، غلط کارونه کوي، نو هغې ته به موږ دعا کوو الله د هدایت ورته وکړي. مسلسل دا نه ده چې دا یو موږ لکي مروت چې دا حال ده، دا ټولې دنیا چې ده. نو سوال صرف دا ده، تنقید مزید نه ده پکار، بس خو الله پاک دې داسې وکړي بلکل موږ لکي مروت چې غلطیانې سته، لکي مروت چې موږ 20%، 15% به ورته ووایو چې موږ دومره لکه آبادي چې جنه خلک که داسې وي چې هغه لمونځ کوي، هغه هر دین کار کوي، خو هغه سره دنه غلط کار هم کړي، نو غلط کار سره دا نه ده چې موږ ټوله معاشره غلطه کړو. نو هغه غلط خلکو ته به دعاګانې کوو چې الله پاک دې ورته هدایت وکړي، او په کار ده چې هغه هم دې چې منې سي. دې سره سره آخر چې خبره دا ده چې موږ لکي مروت چې
لکه څرنګه جنۍ وویله چې موږ لکي مروت چې پوره معاشرې چې اسلام ده، اسلام پوره معاشرې چې کیدای نه سي. تاسو ګورو موږ لکي مروت چې قتل و غارت ښه ډېر ده، نو قتل و غارت تا معاشرې چې کوم جنۍ راغی کمپلیټ کمپلیټ کیدای نه سي. چې کله قتل و غارت وي، کله دغسې کومې بدکاریانې وي او ورسره چې کوم موږ ډرګز سود وغیره دا کارونه وي، نو ته داسې نسي ویلی چې دا کمپلیټ شو. هغه چې خامخا خامیانې دي، هغه چې خامخا پوره نه دي، نو موږ دې ته داسې نسو ویلی چې موږ ټول لکي مروت چې دین کمپلیټ ده او کمپلیټ باوجود مو معاشره دغسې کارونه کوي. نو الله دې وکړي چې موږ د دین طرف ته د قرآن مجید چې کوم موږ ته وایي په هغې باندې عمل وکړو. او مزید موږ خو علما نه یو، نه مو دومره سبق ویلی دیندار سوال، خو دې باندې به مزید چې کوم موږ لکي مروت علما دي هغه به تفصیلا په دې باندې خبرې وکړي او قوم ته دې واضح کړي چې اخر خبرې کومې جوړېدلې. نو صرف دا ده موږ ویلی چې لږ چنه چې خپل ذهن مطابق په دې باندې لږ سوال وکړو. او دلته دې سوال بالکل صحیح و، کم از کم دا چې د کوم موږ چند فیصد خلک غلط کارونه کوي، قتل غارت کوي، زنا هم کوي، بدکارانې هم کوي، ورسره سود کاروبار نور ورسره چې کوم الله پاک نه خوښوي. په کار ده چې موږ خپلې معاشرې نه دې خلکو او داسې یو لاره او دې خلکو نه دا دې شیانو نه رامنې کړو او الله پاک ته هدایت ورته وکړي. نو په کارو دا سوال چې صرف چند خلکو دپاره، دا نه چې ټولې معاشرې دپاره. مننه جی، شکریه.